سلامونه خو چې ریزه به حساسات مو تاسو لته لرونکي اړوند تودې خبرې خبرونه لیدونکي است. حکومت د رای ورکونکو د نوملیکنې په اړه د ټاکنو د خپلواک کمیسیون له طرحې ملاتړ نه دی کړی. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون رئیس د دې مطلب په څرګندولو سره وویل چې د رای ورکونکو د نوملیکنې لړۍ به پیل نه شي. د وزیرانو شورا د انشا د رای ورکونکو د نوملیکنې د څرنګوالي په اړه د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته یو لیک لیږلی، خو د ټاکنو خپلواک کمیسیون په ټاکنو کې له ښکېلو چارواکو او ادارو څخه غواړي چې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون خپلواکۍ ته درناوی وکړي. د دې ترڅنګ د انتخاباتو خپلواک کمیسیون د وزیرانو شورا لخوا د هغه مکتوب استول د دې کمیسیون په چارو کې لاسوهنه بولي چې پکې ویل شوي د راتلونکو انتخاباتو لپاره د له سره نوملیکنه وشي ونه شي. د نور استاد زمونږ بس همدې موضوع ته ځانګړی شوی چې زموږ سره په دې بحث کې مېلمانه دي د افغانستان د بشري حقونو سازمان مشر لالګل لال، د ولسي جرګې غړی اسدالله سعادتي او د سیاسي چارو کارپوه انجینر متولا خروټم. انشاءالله څو شېبې وروسته زموږ سره بحث کې ګډون وکړي. باید یادونه وکړم چې موږ هڅه وکړه چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون په استازیتوب په دې بحث کې څوک راسره ولرو، خو دوی د ډېرو زیاتو تلیفونو او د اړیکو سره سره بیا هم په دې ونه توانېدو او دوی ویلي چې دوی ته یو ستونزه پیدا شوې ده او نه شي کولی د دوی په استازیتوب څوک په دې بحث کې ګډون وکړي. خو په هر صورت موږ خپل بحث شروع کوو. ډېره زیاته مننه کوم بل نو نسو تم تشریف راوړو. سعادت صاحب، تاسو ته څه فکر کوئ چې تر کومه ځایه پورې یعنې واقعا اوس هغه څه ده چې اوس د ټاکنو خپلواک کمیسیون مشر اشاره کړې، دوی وایي حکومت د رای ورکونکو د نوملیکنې په اړه د ټاکنو خپلواک کمیسیون له طرحې ملاتړ نه دی کړی او د دوی څخه یې غوښتي دي چې د سره د نوملیکنه نه کوي او هماغه کارتونه چې شتون درلود هماغه کارتو په اساس دې باید راتلونکو رسمي ټول ټاکنې ترسره شي. هغلته ویل کېږي چې په میلیونونو جعلي کارتونه شتون لري، یا د دې تر څنګ په هغه پروسه هم داسې پروسه ده چې په هغې کې د امکان شته چې درغلۍ ترسره شي. نو بیا کله دې څوک تضمین کولی شي واقعا موږ شفاف ټول ټاکنې ولرو؟ تشکر. به نام خداوند و با سلام خدمت شما بینندگان محترم تلویزیون و مهمان عزیز برنامه. ببینید، انتخابات یکی از مسائل مهمی هست که قرار است در آینده نزدیک اتفاق بیفته و به هر حال چیزی هست انتخابات 2014 که یا موضوعی هست که از اهمیت خاصی برخوردار هست. از یک طرف دستاوردهای گذشته ما به همین انتخابات آینده پیوند دارد، از یک طرف چشمانداز آینده ما به این معنا که اگر انتخابات برگزار نشه یا انتخابات درست و شفاف و عادلانه برگزار نشه، هم دستاوردهای گذشته از بین میره و هم ما آینده درست نمیداشته باشیم. از این جهت بسیار مهم است که مردم، دولت، نخبگان سیاسی و احزاب سیاسی تمام تلاش در این راستا متمرکز بکنه که یک انتخاب، اول انتخابات در زمان خود صورت بگیره، دوم یک انتخابات شفاف و عادلانه باشه. انتخابات شفاف و عادلانه با شعار نمیشه. یک سلسله زمینه ها و یک سلسله تدابیر و یک سلسله برنامه ها ضرورت داره. یکی از چیزهایی که تدبیر شده بود توسط کمیسیون مستقل انتخابات و توسط مشاورین و متخصصین بین‌المللی مشوره داده شده بود و در کشورهای مختلف جهان نتیجه داده، او ترتیب لیست رای دهندگان بود. ترتیب لیست رای دهندگان به گونه ای که به هر حال کارت های فعلی چون یک دیتابیس یک کنده ای نداره که فهمیده شه که چی تعداد کارت هست، چی تعداد جعلی است یا نیست، در اثر ترتیب لیست رای دهندگان میشد دیتابیس ایجاد شوه، میشد مراکز رای دهی با هم پیوند بخوره و افراد رای دهنده از این مرکز به اون مرکز رای دادن نتونه، تقریبا یکی از راه حل هایی بود. بحث دیگه است که انتخابات شفاف و عادلانه زمانی میشه که از دخالت قدرت و از دخالت حکومت و از دخالت نیروهای اجرایی به دور باشه، یعنی اونا مستقلانه تصمیم بگیره. نقطه دوم این که زمان ما اگر انتخابات شفاف می داشته باشیم که کارگزاران انتخاباتی کاملا مستقل باشه، یعنی خودشان بتونه انتخابات را مطابق معیارهای تکنیکی برگزار بکنه. اگر حکومت و قدرت و دولت افغانستان بتونه دستور صادر بکنه و اونا را موظف بسازه و امر و نهی بکنه که این کار را بکن این کار را نکن، واضح است که این معنیش انتخابات نیست. از این خاطر هست که ما نگرانی بسیار جدی وجود داره. نامه‌ای که اخیرا از طرف شورای وزیران دارانشای شورای وزیران رفته، جدا از این که نفس نامه بسیار یک دخالت بیشرمانه است، یعنی حکومت و قدرت کار را به جای رسانده که از تلفن، از اعمال فشارهای غیر رسمی عبور کرده و حالا رسما توسط مکتوب دستور میته و امر و نهی میکنه که چنین کار را انجام بتین، چنین کار را انجام نتین. حتی در قانون لما ختم را اجازه بتین که گپ مهم است. حتی در تعبیر و استفاده واژه ها نتانسته که
یک واژه مؤدبانه تر را استعمال بکنه. مثلا میگه که کمیسیون مستقل انتخابات موظف است، این زیر مجموعه حکومت نیست، موظف است تا اسنادی را که قبلا توضیح شده چکار چنون و چکار کند. و در آخر میگه که به هیچ وجه این مطلب به معنی ثبت نام جدید رای دهندگان یا کارت های رای دهی در محلات ثبت نام رای دهندگان نمی باشد. یا مثلا میگه که کمیسیون میتواند صرف برای اون 10 افراد واجد شرایط در سال 92 18 سالگی را تکمیل میکند کارت بده. اینا چیزایی است که اصلا آدم اگر وجدان وجود داشته باشه، اگر به دنبال ازی باشه که انتخابات عادلانه است، اصلا آدم شوکه میشه. چرا بر اساس کدام قانون شما اشاره کردین که از لحاظ قانونی اساسی انتخاب اساسی افغانستان استقلال کمیسیون مستقل انتخابات را به رسمیت شناخته و در قانون انتخابات که فعلا نافذ از فرمان تقنینی است توسط خود رئیس جمهور نافذ شده، در اونجا با وضاحت تمام میگه که حکومت، مقامات دولتی و اشخاص زیر نفوذ به هیچ وجه نمیتوانند در امور انتخابات مداخله کنند. این یک نکته. نکته دوم این که وقتی بحث لیست رای دهندگان را نپذیرفتن، معنیش این نیست که بودجه تأمین نمیشه. بودجه تأمین میشه، جامعه بین‌المللی آماده است اگر درخواست صورت بگیره. معنیش این نیست که در اون صورت انتخابات شفاف میشه و در انتخابات شفاف یک تعداد فکر میکنن که بازنده هست و طرح ایر دادن کمیسیون مستقل انتخابات حکومت رد کرد در حالی که حق نداره رد بکنه. مثلا نمیتونه دخالت بکنه بر اساس اصول و قانون. طرح بی را دادن، باز جامعه بین‌المللی هم مصارف ازو قبول کردن، باز هم طرح بی را هم رد کردن و حتی نامه دادن، دستور دادن که این طرح اینا لازم نیست. شما دیدگه طول موضوع تاشت هستی شراک و دقیقه کم لیکم چی استول شوید تاکن خلاق کمیسیون تا و اگه موارد و فقط کم الفاظ بان چی لیکل شوید استاس نظر خلا دیوان و کمت شراک و خلا دیوان و کمت عدفت دیت خط صدی والی بیان پدر تاکن که مداخله و کری و غصر چی دیو خواهی و اگه کس را ولی او کنه دیده دی پارا چی مثلا مالی لگفتو پا اساس به انزی نه نورستون سشدی لاس گریوان دیگه اصلا بس سر مشکلات دیگه و بس سر مشکلات مالی نیست. مرز کردم که حتی طرف الف یا طرح ای کمیسیون مستقل انتخابات هم اگر حکومت عزم می داشت از طرف مجامع بین‌المللی قابل تمویل بود، اما طرح بی که رد شد فعلا بر اساس آخرین نامه شما رد از رو شاهد هستین، او را جامعه بین‌المللی ضمانت کرده بود، بودجش پرداخته بود 28 یا 27 میلیون دلار بر اساس پیشنهاد کمیسیون مستقل انتخابات منظور شده بود و این طرح هم یک طرح اصلاحی بود تا حدودی جلوگیری میکرد از تقلبات. معنیش این است که حکومت خواهان انتخابات شفاف نیست. اجازه بدین یک نکته را اضافه کنم که بعد از سال 2014 سه کاتگوری مردم را شما میفهمین که میتونین تشخیص بدین از هم که منتظر هستند. یک بخش طالبان و نیروهای مسلح افغانستان هست که اینا منتظر 2014 هستند، فکر میکنن با خروج نیروهای بین‌المللی میتونن اینا به اهداف خودشان دست پیدا کنن، میتونن دوباره به قدرت دست پیدا بکنن. یک بخش، یک حلقه البته کوچکی در درون نظام افغانستان و دولت افغانستان هست که اونا هم منتظر هستند که با خروج نیروهای بین‌المللی و با آزادی بیشتری که از صاحب فشار خارجی احساس میکنن، اونا به نحوی غنیمتی را که در طول 10 سال یعنی مکانیزمی که در طول 10 سال به وجود آمده و به هر حال از طریق از اون میشه قدرت را احراز کرد، اونا را به چشم غنیمت میبینن و تصور میکنن که ایرا به هر شکلی با زور، با جل، با تزویر باید ایرا احراز کرد و تصرف کرد که اینا باز در صدد تقلب است. بخش سوم از ایده از اون مردم هستن که مردمای عادی هستن، کم بیش احزاب سیاسی هستند، جامعه مدنی هستند. اینا هم منتظر 2014 هستند، چون در 2014 انتقال سیاسی صورت میگیرند. اینا تصور میکنند که انتخابات عادلانه ای صورت بگیره و در اثر از انتخابات ما یک حکومت مشروع داشته باشیم. من نکوسای سم ان شاء الله بیت پاس ترگل. تاسو ته څه فکر کوئ؟ تر کومه ځای پورې کومه تاسو څه وګورئ؟ افغان حکومت د شفاف او عادلانه انتخابات لپاره د دغې راتلونکې ټاکنې لپاره دوی تیاری لري او هغه تیاری ګان چې دوی ورته اشاره کوي او دې تر څنګ نړیوال ټولنه چې وایي چې راتلونکو ټاکنو لپاره به دوی مصارف په غاړه اخلي، دې تر څنګ چې باید دغه ټول ټاکنې په شفاف ډول ترسره شي، یعنې د شفاف ټول ټاکنو د ترسره کېدو لپاره تر کومه ځای پورې اوس زمینه دته مساعده شوې ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولنه لومړی خپل سلامونه ونې کې هیلې درنو لیدونکو ته، تاسو او درنو مېلمنو ته وړاندې کوم. زما په ان باندې دغه زمنګ د حکومت بنیاد کې خودل
د سیاسي احزابو بنیاد کې خودل او منګه دغه څو ټاکنې په مخ کې درلودلې او هم لیدلې چې په څه شکل باندې دغه سرته ورسېدلې. زه فکر کوم چې اول د ولسمشرۍ ټاکنې چې وي د خلکو جوش او خروش او په هغې کې ګډون یعنی د خلکو امیدواري ډېره زیاته وه چې په افغانستان کې یو باثباته سیاسي استحکام رامنځته کړي. خو له بده مرغه د هغې نه وروسته چې کومې ټاکنې وشولې که د پارلماني ټاکنې وي که د ولایتي شوراګانو ټاکنې وي که دویم ځل د ولسمشرۍ ټاکنې وي هغه ټاکنې څنګه چې حکومت دعوې کولې په هغه شکل باندې واقعا ونه شولې. دلته ستونزې مختلف موجودې وې او هغه ستونزې چې موجودې وي هغه نه حکومت وکړی شول او نه نړیوالې ټولنې وکړی شول چې دغه ستونزې د مخې نه لرې کړي چې په هغې کې یو د زموږ نړیوالې ټولنې چې یو کار نه دی کړی او د پامې غورځولی دی چې هغه په افغانستان کې د سیاسي احزابو ودې ته هیڅ پاملرنه نه ده کړې. یعنی موږ په هغه پیمانه باندې سیاسي احزاب نه لرو کوم چې په نورې نړۍ د نورې نړۍ په نورو هیوادونو کې موجود دي. که زموږ سیاسي احزاب موجود دي دوی ته موږ سیاسي احزاب نشو ویلی. دا هغه جنګ سالاران دي هغه ټوپک ماران دي اکثریت یې هغه دي. نو د هغې په شتون کې که حکومت هر څونه هلې ځلې هم وکړي آیا څونه ممکن ده چې د هغې په شتون کې به موږ یو شفافې ټاکنې ولرو او خلک به د دې نه مطمئن شي دغه باور به د خلکو په دوی باندې پیدا شي چې شفافې ټاکنو کې به دوی ګډون وکړي او خپله به ولس په دې کې څومره همکار پاتې شي یا څومره مرسته به ولس په خپله باندې وکړي. د ولس خو همغه موږ ولیدل چې وخت په وخت باندې د ولس علاقه کمېدله فاصله د ولس د سیاسي احزابو او د حکومت ترمنځ پیدا شوله. نو په دې اساس باندې اوس هم هغه ستونزې ورځ په ورځ باندې زیاتې شوې دي. نه دا چې هغه ستونزې چې پخوا موجودې چې حکومت ته په کار وه هغه ستونزې د منځه وړې وې. نورې ستونزې هم د حکومت په مخ کې راغللې چې د هغې جملې نه یو هم د تذکرو مسله ده. حکومت څو وارې اعلان وکړ د ټاکنو کمیسون د کورنیو چارو وزارت د مخابراتو وزارت اعلانونه وکړي چې موږ به نوي تذکري توضیح کوو کمپیوټري تذکري او د دغه تذکرو په موجودیت کې به هیڅ قسم ته دغسې د ټګۍ برګۍ او د درغلیو نه ډک انتخاباتو مخه ونیول شي. متاسفانه دغه تذکري چې د شپږو کالو راهیسې چیغې وهل کېږي تر اوسه پورې حکومت یو ارګان هم په دې باندې ونه توانېدلو چې دغه تذکري توضیح کړي. کله چې دغه کمپیوټري تذکري نه وي ممکن نه ده چې منګه د شفافو او د درغلیو نه پاک انتخابات ولرو. د دې په څنګ کې هره ورځ ګورو چې امنیتي ستونزې په مخ کې راډیریږي. نو کله چې امنیتي ستونزې راډیریږي حکومت به د کومې خوانه دغه دعوه ولري چې موږ به راتلونکي شفاف انتخابات ولرو. او د دې په څنګ کې هم د پارلمان خپله د پارلمان وایي د ټاکنو د کمیسون جوړښت چې کوم دی د هغې دندې چې کوم دی هغې کې هم تر اوسه پورې د حکومت او د پارلمان او د کمیسون ترمنځ تر اوسه پورې هم لانجې روانې دي. او د دې په څنګ کې خپله دغه د کمیسون د غړو باندې د غړو په ټاکنه باندې د ولس د ډېرو سیاسي احزابو د ډېرو خلکو لا نیوکې په ځای باندې پرتې دي چې په ټاکنو کمیسون کې باید څه قسم د خلک هلته وګومارل شي تر څو پورې یو شفافې ټاکنې تضمین کړی شي. له بده مرغه په ټاکنو کمیسون کې بې طرفه خلک تر اوسه پورې نه دي ګومارل شوي. موږ ګورو چې دغه نیوکې په خام کېدلې اوس هم کېږي او په د دغه ستونزو په نظر کې نیولو سره حکومت هیڅکله په دې باندې نشي توانېدلی چې د شفافې او پاکې ټاکنې رامنځته کړي که یوازې په سمبولیک شکل باندې ټاکنې رامنځته کړي او د انتقال د قدرت انتقال چې کوم دی یا سیاسي انتقال چې کوم دی هغې ته یو نوه مشروعیت وروبخښي هغه بېله خبره ده. بلې د دې تر څنګ دا ډول لاسوهنې د ټاکنو خپلواک کمیسیون کې چې ویل کېږي اساسي قانون له مخې هم دوی دا حق نه لري چې مثلا ټاکنو خپلواک کمیسیون کې څوک کولی شي سلا مشورې په اسپانیا سلا مشورې ورسره وکړي خو لیکن د امر هغه څوک نه پېلري چې مثلا دا کار باید وشي. او داسې ویل کېږي خپله چې موږ د سیاسي حزبونو د استاو سره ناست وي دلته یې ځینې سیاسي چارو د څېړونکو سره دوی وایي چې که چېرته واقعا د راتلونکو ټول ټاکنو د شفافیت په اړه باندې موضوع راپورته کېږي هغه شته کارتونه چې شتون درلودو په میلیونو داسې کارتونه چې پاکستان کې هغه جعلي کارتون رامنځته شوي او د هغې په اساس کې بیا ټول ټاکنې کېږي نو هېڅ امکان نشته چې هغه ټول ټاکنې شفاف ډول سره ترسره شي. دلته څه فکر کوئ چې تر کومه ځایه پورې دغه ټول موارد ته چې بیا هم موږ تاسو وګورو بیا هم په دې باندې دوی دغه کوشش کوي چې باید ټول ټاکنې په همدغه کارتو باندې ترسره شي او د نوې نوملیکنې څخه هم دوی ډډه کړې ده او دې ته یې هغه ورکړی چې باید دغه کار هم ترسره نه شي. دوی غواړي څه ثابته کړي او په دې سره ګوره د کارتونو په مسله کې تاسو ګورئ چې ورځ په ورځ د هېواد نه
بیرین چې کوم زمنګ افغانان اوسېږي د مهاجرینو په صفت باندې هغه په دې څلور او پنځو کلونو کې ډېر استانه شوي دي. د بل پلوه د ټاکنو کمیسیون په تیر ځل انتخاباتو کې هم په دې باندې نه وتوانېدلی چې هغه سیمو ته لاسرسی پیدا کړي چې هلته د ټاکنو کارتونه توضیح کړي. دا کار هم هلته د هغه وخت نه لا دا نیمګړتیا موجوده ده. د بلې خوا نه څلور کاله تیر شوي دي، د خلکو نه کارتونه ورک شوي دي، د چا سره کارتونه په جیبونو کې نشته یا ترې نه ضایع شوي دي. او لکه څنګه چې تاسو اشاره وکړله چې په لکونو کارتونه بوګس چاپ شوی دی په پاکستان یا په گاونډي هیوادونو کې، په خپله په داخل د افغانستان کې د هغې نه هم یو نوی استفاده شوی ده په تیرو ټاکنو کې. نو په دې اساس باندې تر څو پورې چې په افغانستان کې اول د امن مسله ده چې امن رانه شي، موږ هغه سیاسي احزاب ونه لرو کوم چې په ملي روحیه باندې دوی په وجود کې راغلي نه وي اوسېږي. او د دې په څنګ کې موږ هغه کمپیوټري تذکیرې چې په هغه هم د درغلیو نه پاکې تذکیرې اوسېږي، چې هغه تذکیرې ونه لرو، نو دا توقع بالکل نشي کېدلی چې موږ د یو د درغلیو نه پاکې ټاکنې په مخ کې ولرو. او ډېره مننه کوم صاحب. وینر صاحب، تاسو ته هم خیر راغلاست، هم خیر راغلی خپرونې ته. وینر صاحب، دې ته کراش استاذ په نظر باندې ولې بیا هم افغان حکومت په دې هڅه کوي چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون کې دوی مداخله وکړي؟ که ټاکنو خپلواک کمیسیون رئیس چې دغه څرګندون ته اشاره کړې ده چې مثلا هغه کوم لیک چې دی دانشا لوري دوی ته وزنان دانشا لوري دوی ته استول شوی دی، او هغې کې ویل شوي دي چې باید دوی د راتلونکو انتخاباتو لپاره د له سره نوملیکنه نه کوي، او دغه ناشونې ده چې دوی دا کار ترسره کړي. دا تر کومه ځای پورې تاسو د ټول ټاکنو په خپلواک کمیسیون په چارو کې مداخله بولئ؟ جناب سعادت صاحب، زه خپل سلامونه په سر کې تاسو ته تلویزیون درنو لیدونکو د میز میلمنو ته وړاندې کوم. وګورئ جناب سعادت صاحب، اول لاسې دې نقطې ته متوجه سو چې دغه د دغې مکتوب لیږل په دغه هات وخت کې چې جلال مآب جمهور رئیس کرزی امریکې کې د اوباما سره امنیتی تړون امضا کوي او مسؤلیت قضایی د امریکایانو دلته مطرح ده، په دې هات شرایطو کې د دې مکتوب وړاندې کول څه مفهوم لري؟ د دغه مکتوب تاریخ ته تاسې وګورئ، د دې مکتوب د صادرېدو نېټې ته وګورئ، او دغه مکتوب اوس بر ملا کول ته هر حق سلیم په دې پوهېږي چې بعضې لاسونه دي د افغانستان د ملت هغه مفکوره بل طرف ته مصرفوي. ګورئ، همدا اوس میډیا، سیاسي میزونه، ګردی میزونه، سیاسي کارشناسان، ټول خلک په همدې موضوع اخته دي، مشغول دي. دا د ملت مصرفول په دغه نقطه کې ده. دا مکتوب ډېر پخوا صادر شوی ده. په دې هر کس پوهېږي د انتخاباتو مستقل کمیسیون چې د افغانستان د اساسي قانون د یو سل شپږ ویشتم ماده په اساس ایجاد شوی ده، هغه دندې مشخص شوی چې هغه اداره کوي د انتخابات، هر نوع انتخاباتو نه، او نظارت کوي. او دا واضح خبره ده، دلته دولت اسلامي افغانستان ده، کمیسیون مستقل انتخابات کوم بل دولت نه ده چې دولت نشي کولای پکې مداخله وکړي. صرف زمان نظر زما برداشت اجازه نه ده ورکړي په اساسي قانون کې. دوی د حق نه لري چې مداخله وکړي. اساسي قانون ما سره ستغه ماده به مول ول ماده کې واضح لیکل شوی دی چې اداره او نظارت د هر نوع انتخاباتونه د کمیسیون په غاړه ده، او کمیسیون د سیاسي مستقل اداره نه ده چې رئیس دولت صلاحیت پکې مداخله ونه لري. دا یو مسله. بعد وختونه قانون او ماده وایي چې دولتي او غیر دولتي اشخاص نشي کولای چې په انتخاباتي مسایلو کې مداخله وکړي. دا اساسي قانون نه سو، داخل انتخابات قانون سو. د انتخابات قانون هغه د اساسي قانون پر بنسټ یو ماده لسته چې انتخابات کمیسیون مستقل کمیسیون ځانته علاوه قانون جوړوي. به هر حال بدبختانه بیا هم زه اشاره کوم ګردی میزو ته سیاسیونو ته سیاسي عذاب ته تر دغه نه پورې چې دغه مکتوب مثلا پورته شوی ده چې اداره محترم امور شورای وزیران دغه مکتوب استولای ده کمیسیون مستقل انتخابات ته، د دې مکتوب په خلایال سیاسي حل لپاره یا سیاسي جوړښت لپاره هیڅ سیاسي ګوند یو سم مشخص طرح ورنه کړل. دغه د دولت تر هسته دولت دا وکم یو که په کمیسیون مستقل انتخابات چې ته وروره دا کارتونه به نور نه توضیح کوي یا به کارتونه ده کوي، اوس خو بل بدیل ورته خیر سیاسي ګوند باید ورکي. ما سل تیر سالی رشتا د تلویزیون پروګرامونه چې ما ارزیابي کې بررسی میکوم کتلی دسې مشخص خبر نه، فقط نیوکی انتخاب مثلا نوملیکنه هم دوی د دوی طرح و چې سیاسي عذاب په ټوله سره راټول شوي و، دوی د طرح کړی و چې سید اوس د دې وخت نه دی او دغه امکانات هم نه لري چې په موږ نوي کارتونه وویشو او د الکترونیک تذکیرو ستونزې ته مخکې لاړ څه اشاره وکړله. دې ټول نه وروسته بیا دوی ویلي چې باید د سره نوملیکنه باید وشي، او اوس دوی چې افغان حکومت بیرته د دې هغه کوي، یعنې خنډ ګرځي چې باید د سره نوملیکنه ونه شي. دغه ته د سیاسي عذاب بس مخکې سادي صاحب موږ سره په ځینو خپرونو کې دلته اظهار خپرونو کې موږ سره شتون درلود. ګورئ سادت صاحب، یو مسئله ته باید دقیق مکو تاسو متوجه اوسو. دغه 10 میلیونه کارت چې مخکې انتخاباتو کې چاپ شوی بیا وروسته شمې شمیره 15 میلیونه ته رسیده، آیا 15 میلیونه اشخاص افراد د افغانستان واجد شرایط رای دی؟ مهربانی وکړئ 315 پیته ولسوالۍ د تاسو مهربانی وکړئ ورسی. همغه وخت یوازې غزنی مثال تاسو تر کوم، په غزنی ولایت کې 100 ولسوالۍ کې انتخابات وسو.
نو بینان دغه کارتونه جعلی کارتونه و دغه کارتونه هوایی کارتونه و دغه کارتونه هغه کارتونه و چې زمینه د دې عدم شفافیت د انتخاباتو لپاره مسایل اول نو زه فکر کوم چې هلته په اداري امور کې چې خلک ناست دي د شورای وزیرانو هلته عادي خلک نه دي د کوسي خلک راغلي نه دي هغه ټول خلک عالمان دي استادان دي پوهان دي هغه په دې دولت د پالیسی په اساس چې نور مشکلات په سر مشکلات ایجاد نه شي د اجرات کوي اما زه بیا خپل اول خبرې باندې راځم چې ضرورت دغه خبرې دغه مکتوب انتقال بل مسلې کېده چې دا ولی په دې هاد وخت کې چې باید ټول تلویزیونونه میریاګان یا سیاسي احزاب سیاسي اشخاص په یو مسله باندې باید خبرې کول او ملت ته باید پیغام ورکوي چې د امنیتی تړون چی شي د قضایي مسؤلیت چی شي د امریکایان ولی یو دفعه ویل چې زه خپل اسکر سفر تر اولم ولی اوس دفعه وای چې زه حمایوي اسکر پریدم او مربي اسکر باسم دغه باندې سرخیده اما بعد پښتونه دغه د مکتوب لیګل سبب داسې چې دا ټول شان تحت تاثیر دی راغی د فوکس او مکتوب باندې بسونه دي خو د یو شته شرکې وینې مثلا موږ خلاص کړی ته وګورو ټول ټاکنې په افغانستان کې کچې د شفاف ډول سره ترسره شي دی هغه یعنی هغه دراتون کې د پاره د ټول افغانانو ژوند تضمینه ولا شي او د پرمختګونو په اړه باندې په هر ارسه کې موږ تاسو کولای شو چې پرمختګ وکړي شو هم دغه د غیر شفاف ټول ټاکنو په اساس باندې بیا هم 15 کلم دغه سره خبره کې سلف سره موافقم اما موږ خو انتخابات نه زو من خو میاست باد انتخابات نه زو من خو کال باد انتخابات نه زو ډیره موده پاتې ده انتخابات ته نو بینان بیا تکرار مخ په خبره دریم زله پاره چې دغه دغه مکتوب لګل فقط از خان مخشوش اول او هغه سیاسي علاقات مصرف اول دی مسلې ته چې ملت اصلي موضوع دی و ما د جرات ما باندې کړځي معلوم نشي چې په امریکا کې څه مسلې په سر تفاهم ادامه لري څه په سر تفاهم مسلې باندې تفاهم کیږي او آیا دغه تفاهمات د ورسون اولیا منافع به ګټه ده کنه ده نو زما اساسي خبره ده چې دغه مقصد دا و کنه اوس مخ هو کچيري میاس بود انتخابات تزو سمدا ټول میډیا او سیاسيون په دې مصروف سي که کال بود انتخابات خو ډیر موده ما خو وخت به ډیر کم میراسه نه وخت تاسو غوري امنیتي وضعیت په کتاب سره غوري د سیاسي د زمونږ او تاسو تذکرو ته د الکترونیک کمپیوټر پیسې انتقال سوي جامعه جهانی وزارت مخابرات بیا وزارت داخله بیا وزارت مخابرات بیا وزارت داخله دغه ته دغه مو اساسي موضوع دا مو شګافي سي چواله تذکرې نه توزی کیږي خو نن سبا اول دل و هم شروع دی او زما نظر آن داده چې کچیر دغه بودیجه د دې چې په نیوی کارتو باندې مصرفي کی داده میسه سي هر افغان مکلف ده چې او تذکره واخلي کچیر د طالبانو په قلم راو کده کچیر د حزب اسلامي په قلم راو کده دولت په قلم هر چی ته چده د تذکرې لیوال دي چې باید نوې تذکره واخلي نو دغه تذکره چې معیار سي د دې کارت د رای ورکولو زه فکر کوم چې هیڅ مشکل نسته هیڅ بیزای غم نسته اوس زه تا ځان خیو تا ته وای چې ساده سه په خونه کارتون نه مزه راځي چې لارس کارت انتخابات واخلو آیا ته ځان مکلف غنی چې ورڅ قطار کې ودرې کې قدم شفافیت د انتخابات هم در تعلم نه در غلی معلوم ده په دوبه کې په سره شاهزاده کې پیسې ورکولم تا ته افشا سر مالګان کې تر اوسه دوسیم دی خلکو پراته دي نو بینان ته بیا ازري کې چې به قطار کې ودرې کې ورڅ بیا کارت واخلې خو نه زه خو شخصا نه ازري کې چې بیا ورسم کارت واخلم اما تذکرې ته ازري مو وخت چې الکترونیکی تذکره توزیع سي تذکره خو من نه زما تذکره کېدای سي چې وخت انتخابات ټوټکون تزم ته سي خدای دوی وای چې هم دغه یو وخت څه دی چې د حکومت مداخله دم بولی ځکه هم دغه اداره چې تاسو خو د کورنۍ چارو وزارت او د مخابرات وزارت هم دوی یعنی دغه په دې کې په سپورت شي نه توندل دا کار سره کړی یعنی دوی غواړي بیا هم په لوی لاس سره هغه څه چې دوی خوښوي دغه کس بیا بهتر راوړي حکومت مداخله داخلي پاکستان حکومت مداخله نه ده کمیسیون انتخاباتي کې خو کمیسیون مستقل انتخابات افغانستان جز نه دی حکومت خپلواک کمیسیون ارزو کوم ټول ټاکنه خپلواک کمیسیون راځي ولی خلکو غولاو کوم خپلواک مشر تا ټاکلی کما کتا ش ټاکلی کمشنران تا ټاکلی کما ټاکلی زما پیشنهاد بده غرور کوم مستقل خود حکومت لخوانه کمشنران هم تعیین سوی دي د حکومت لخوانه د حکومت د مشر لخوانه رئیس هم ټاکل تعیین سوی ده د فرمان په اساس مقرر سوی او دا نور پرسونل هم ورسره دي فرمان په اساس تعیین دي نو کوم مستقل ولی سره مثلا ملت غولی ولی من گفتم تاسو ملت پستر بخاور پاش کو واچ او چی مستقل انتخابات ال ولی مکتوبی ولیگل کاکا ته تل تل تام مقررم بیا زر ته مکتوب نه لګم ته مو مقرر کړی ایتا کمیشنران ما مقرر کړی ده درسته ده چې کمیسیون مستقل انتخابات ده اما زه رئیس دولتیم رئیس دولت ټول قانون ده ما راست نه ده ته مقرر کړی ده مکتوب در لګم چه دغه کارو اوردر من نکوینرسه ساسر د نړیوال خبرې موارد دی او دوی ویل چې د خپل د دولت پالیسی په اساس باندې د دولت مثلا مکتوبونه دی ورزي او د خپل یعنی هغه څه چې د مشورې چې خپل افغان دولت کولای شي د دولت مشورې دوی توار کړی شي او د دولت کنه ورته وي چې د وخت شته دی او د غشونې دونه د شونې او د دې ترڅنګ دوی د نور موضوعات هم شروع کوي چې تړون هغه تاسو کې غوړي دلته امازن هیتونه سره مصروف وساتي ترڅو په دغه موضوعات باندې تر کومه د تاسو موافق هستی تشکر خوشبختانه یکی از
محاسن آزادی بیان و یکی از محاسن رسانه است که منطق ها ارزش و به مردم افغانستان و مردم افغانستان قضاوت بکنه که کدام منطق مبتنی و معطوف به منافع مردم افغانستان و معطوف به ایجاد سیستم و عدالت و قانون سازی است و کدام منطق میره ما را میبره به طرف به اصطلاح زورواکی و به طرف از اینکه همه چیز به دست زور و قدرت باشه. ببینین چند نقطه اینجا مطرح شد. یکی از نقاط مورد توافق بود که گفتن کارت های جعلی بسیار فراوان در انتخابات های گذشته نشر شده و چاپ شده. ما هم و کمیسیون مستقل انتخابات هم به خاطر که این کارت های جعلی به حساب و کتاب بدون اینکه کنره و اساسی داشته باشد، به خاطر که اینا کنترل شه، باید یک بار دیگر این کارت ها بیایه و افراد خودش کارت خود گرفته بیایه، اینا داخل یک لیست شه و لیست رای دهندگان که در تمامی کشورها مرسوم است و جلوگیری میکنه از تقلب. این یک نقطه بود که در اینجا توافق بود. بحث دیگه هست است که خب گرهگاه مسئله اینجاست. وقتی میگم دو تا منطق باید مقایسه شوه همین است. بعضی از دوستان میگه که استقلال کمیسیون معنا نداره، اصلا قبول نداره، مستقل بودن کمیسیون را قبول نداره، اصلا آنچه که در قانون اساسی گفته میشه که کمیسیون مستقل انتخابات مستقل هست، استقلالیتش زیر سوال میبره. بنابراین این برداشت یک تعداد از دوستای ماست. یک تعداد از کسانی هم هستن که باورشان این هست که در یک نظام وقتی که قرار هست زندگی بر اساس قانون تنظیم شود، ما در اونجا همه چیز را مبنای عمل ما، مبنای کار ما، مبنای تصمیم گیری ما بر اساس قانون پیش می‌ره. هیچ چیز فوق قانون قابل قبول نیست. بر اساس قانون درست است که همه مقامات در نهایت برای مشروعیت دادن به اونها طرف از طرف رئیس جمهور یا در بعضی موارد با تایید ولس جرگه اینا تایید میشه یا تعیین میشه، ولی این به این معنا نیست که وقتی که تعیین شده از طرف رئیس جمهور این مزدور یا نوکر یک شخص میشه یا رئیس دولت یا کار میکنه. این بر اساس قانون کار خود میکنه. قضا، دستگاه قضایی افغانستان دستگاه کاملا مستقل است. کوچکترین دخالتی در اجراءات قضا مقام محترم رئیس جمهوری حق نداره انجام بده، با وجودی که قضات را هم رئیس جمهور تعیین میکنه و همچنین شورای ملی در حالی که یکی از ارکان نظام افغانستان هست در اجراءات خود 100% مستقل است و هیچ گونه دخالتی رئیس جمهور من حیث رئیس دولت افغانستان در اجراءات شورای ملی حق نداره انجام بده. سارنوالی که حتی قانون اساسی میگه که سارنوالی جزء حکومت افغانستان است، ولی در اجراءات خود مستقل است. رئیس جمهور و هیچ مقام حق نداره به سارنوالی دستور بده که پرونده را تو یا دوسیه را به این شکل تنظیم کو به اون شکل تنظیم نکو، کی را براءت بده، کی را متهم بساز. اینا چیزهایی هستند که در یک نظام قانونمند قابل قبول است. ما وقتی بحث استقلال را داریم، وقتی میگیم که حکومت دست نزنه، قدرت دست نزنه، رئیس جمهور دخالت نکنه، ما میگیم ما باید یک سیستم داشته باشیم مثل سایر کشورها، باید قانون در اینجا حاکم باشه. اما وقتی قانون حاکم نباشه، ما در یک نظام گدبدی باشیم. اینا کاملا درست میگه، رئیس جمهورشون در رأس است، زور بیشتر داره، تعیین هم میکنه، معاش هم از دولت داده میشه. پس خوب است که همه افراد و ارکان و ارگان ها من حیث مثلا آدم هایی که از اونجا معاش میگیره، از اونجا تعیین شده، مطابق امر از اونها رفتار کار کنه. این است درباره همین طرح اشاره شدن که نمی موضوع بسیار مهم هستن. اینا گفتن که مثلا همین احزاب سیاسی چرا یک طرح باید میبارند؟ یک نقطه دیگه هم مان، نقطه ای که چرا یک مکتوب در چه زمانی بیرون آمده، ما میگیم در هر زمانی که بیرون بیای کار مبارک و نیک است. یکی از چیزایی که اصلاح میکنه هر نظام از جمله نظام افغانستان را است که اینی رقم موارد برای در افکار عامه مشخص شود که حکومت ما چی میکنه. اگر یک همچو دخالتی در سایر کشورهایی که قانون حاکم است فاش میشد و در رسانه ها افشا میشد، باید همه از شرمندگی میمرد یا استعفا میداد. اما در افغانستان بسیار راحت همه میگن حق داره و رئیس جمهور است و حکومت است، کمیسیون چی کار است که سر از روی دستور داده نتانه. استقلال یعنی چی؟ اینا هست که ما در افغانستان زندگی میکنیم و روحیه ها این گونه است. ما به جایی که بیایم از سیستم، از عدالت، از قانونمندی، از اینا دفاع بکنیم برای بهتر شدن وضعیت آینده خود و نسل های بعدی خود، میایم توجیه میکنیم که اینا کارهای درست است. هر زمانی که برای ما اصلا نمیتونه دستاوردهای رئیس جمهور زیر سوال ببره. چرا دست چی اتفاق افتاده؟ یک مکتوبی که او خودش روان کرده و خودش هم در مطبوعات میگه کاری
ما حق داریم کار بکنیم. چرا دستاور سفر جمهور در سال؟ نکته سوم طرح احزاب. احزاب برگزار کننده انتخابات نیست. درست است که انتخابات چند بعد داره. یک بعدش برمیگرده به مدیران انتخاباتی کمیسیون مستقل انتخابات، یک بعدش به مردم و احزاب سیاسی من حیث اشتراک کنندگان. اما بر اساس قانون و بر اساس سیستم و نظام برگزار کننده انتخابات کمیسیون مستقل انتخابات است. احزاب هم نمیتونه دخالت کنه جز در موارد شاید پیشنهاد بده. ما چند تا پیشنهاد داشتیم برای کمیسیون مستقل انتخابات. پیشنهاد اولی ما این بود که کارت های قبلی قابل اعتبار نیست که دوستان هم دو موافق هستن به خاطر که به میلیون ها کارت جعلی از پاکستان آمد، اساس هم ندارد که بفهمیم. این کارت ها قابل اعتبار نیست، باید این قضیه حل شود و کارت های جدید داده شود و لیست رای دهندگان شود و 60 به هر حال امکاناتی در کار گرفته شود که از میزان تقلب پایین بیاید. دوم پیشنهاد احزاب سیاسی، اگرچه با اینا موافق هستم که افغانستان مثل سایر کشورها نیست، احزاب ضعیف داره، ولی ما چرا با این توجیه که احزاب ضعیف است چانس برای احزاب نمیتیم؟ چانس برای احزاب دادن، ما دم از دموکراسی میزنیم، دم از انتخابات میزنیم، ولی احزاب رو میگیم ما قبول نداریم. این معنا نداره، انتخابات و دموکراسی از لازمش احزاب است. احزاب را اگر بخوایم قوی شوه باید ما سیستم انتخاباتی حزبی داشته باشیم. در تمام دنیا شما ببینید 31 کشور بزرگ جهان از سیستم مختلط پیروی میکنند در نظام انتخاباتی خود. 81 کشور از سیستم اکثریتی است و چند 80 است یا چند اگر آمار غلط نکنم سیستم تناسبی، و تنها 4 تا کشور از سیستم سنتی پیروی میکنند: افغانستان، اردن و جزایر وانواتو و یک کشور دیگه به نام پیتکایران است چیست که نام شما نمیتونین. اگر این سیستم یک سیستم واقعا کارآمد می بود چرا در کشورهای قدرتمند سیستم استفاده نمیشه؟ مثلا امدا طرح که دوی اشاره ورته کوي چې مثلا اوس دوی چې د سره باید نوملیکنه امکان نه لري او ناشونی ده، همدا طرح وه چې سیاسي احزاب ورکړي و د سلام مشورې په اسپانیا ټاکنو خپلواک کمیسیون ته. بله، چرا امکان نداره؟ اگر عزم باشه کی میگه امکان نداره؟ اگر قرار است که انتخابات شوه که باید شوه، من اهمیت انتخابات را عرض کردم، گفتم سرنوشت آینده ما به انتخابات گره خورده، دستاوردهای گذشته ما. چرا امکان نداره؟ کمیسیون مستقل انتخابات که برگزار کننده است میگه امکان داره. جامعه بین‌المللی که تمویل کننده است میگه که اگر کمیسیون مستقل انتخابات از ما بخواهد ما تمویل میکنیم. 28 میلیون دلار هم همین لحظه وعده داده بود که هست. اما حکومت افغانستان میگه تو اجازه نداری که این کار را بکنی. آقا جان تو حق نداری این کار را بکنی. خب منطقش چیست؟ چرا حق نداره؟ خودش هم میگه کارت جعلی آمده بسیار زیاد، ولی میگه تو حق نداری لیست تعیین کنی. چرا لیست تعیین نکنی؟ به خاطری که دست تقلب را بسته میکنه. در اینجا بحث اصلی این است، تمام توجیهات در پشت همه این مسائل باید نړیوال سرجمنم که چی شفاف انتخابات سره کنه. بله، و آن این است که باید فضای مبهم را باید تقویت کرد که در فضای مبهم هر کاری قابل اتفاق افتادن باشه. ما وقتی میگیم حکومت باید دخالت نکند در امور انتخابات، منطق ما قانون است، قانون انتخابات است، قانون اساسی است و استقلالیت کمیسیون است که در خود قانون اساسی است تسجیل شده. او من نکم سایی سم انشاءالا که واقع خوبیر تراغر زم تاسته لفظه پا طولا که پا دیوانی بحث و کچی تیرو لسو یاود است کنو پانا کنگو تاسو و گورو دلتا قوانین څوک تر پولاندی کوي اساسي قانون تر راشي دغه نه نور قوانین تر راشي دغه ستون زه ولې نه حل کیږي او دلته همیشه هغه څوک مثلا داس ویل کیږي چې څوک چې قانون جوړون کړي بیرته بیا قانون تم دوی دومره پام نه کوي همیشه قانون دوی تر پولاندی کړی دغه ستون زه لامل تاسو بولی ولې تر نن پورې بیا د ستون دشتون دی. بیا هم امغه خبره ده چې قانون هغه څوک تر پولاندی کوي چې دغه په لاس کې دی پلیکیدلو صلاحیت همي. غریب سړی قانون تر پښو لاندې نشي کولی، زه قانون تر پښو لاندې نشم کولی، خو هغه څوک به قانون تر پښو لاندې کوي چې هغه د پلي کېدلو حق هم ولري. په مجموع کې په افغانستان کې تاسو وکته چې په د تیرو څو ورځو کې د اساسي قانون په پلي کېدو باندې خبرې وشولې چې د 80 نه تر 90% پورې قانون پلی شوی نه دی، بلکې د قانون نه سرغړونه شوې ده. چې یو مثال زه د دغه اوسنۍ د ولسمشرۍ ټاکنې چې کومې وشولې، په ولسمشرۍ ټاکنو کې د ټاکنو کمیسیون د خپلواکیت او د استقلالیت دعوه کوي، نو کله چې دوی ټاکنو نتیجه اعلان کړله، ولې دولت د دوی په نتیجه کې مداخله وکړه او د هغې دپاره ځانګړې محکمه جوړه کړله؟ کله چې ځانګړې محکمه جوړه شوله، ځانګړې محکمې اعلان وکړ
تقریبا تر شپیتو پورې و څو کسانی حذف کړه د هغه لیست نه چې د ټاکنو کمیسون برنده اعلان کړي و کامیاب اعلان کړي و ولې بیا هغه د قضایي قوې فیصله ولې تر پښو لاندې شوله ولې هغه عملي نه شوله بیا ولې پکې بله فیصله راووتله خو که په مجموع کې موږ دې ته وګورو په عمومي ډول دې ته وګورو د انتخاباتو کمیسون هیڅکله د استقلالیت دعوه نشي کولی زموږ په کمیسون د انتخاباتو کې بهرني لاسونه وهي حکومت لاسونه وهي زورواکي لاسونه وهي سیاسي احزاب یې وهي دغه د ټولو مداخلو نه کمیسون برخورداره دی دلته ستونزه پسه کې ده سی خپله د ټاکنو قانون څومره ستونزمن و مثلا چې اوس ولسي جرګې ته د تصویب دپاره ما مخکې اشاره وکړله چې نړیوالې ټولنې چې یو ظلم کړی دی چې په دغه تیرو دولسو کلونو کې د افغانستان سیاسي وضعیت ته هیڅ توجه نه ده کړې هیڅ پاملرنه نه ده کړې هغسې سیاسي احزاب چې وروسته د دولسو کلونو نه په کار و هغه نن په افغانستان کې موږ په سترګو باندې نه وینو د دې مهم علت هغه چې د بند پریکړې د انتقالي عدالت پروسه وه د انتقالي عدالت پروسه ولې په دې دولسو کلونو کې پلی نه شوله که چیرته د انتقالي عدالت پروسه پلی شوې وی نن به دغه حکومت کې چې کوم ګند موجود دی او یا په سیاسي احزابو کې کوم ګند موجود دی دغه ګند به د دغه ناحیو نه لرې شوی و او هلته به یو شفاف حکومت هم رامنځته شوی و موږ به شفاف سیاسي احزاب هم درلودو تاسو نن وګورئ موږ سیاسي احزاب څه کوي یا د سمت دپاره کار کوي یا د قوم دپاره کار کوي او یا ډیر د هغه منفي نظریې دپاره او مفکورې دپاره دوی فعالیت کوي داسې سیاسي احزاب موږ نه لرو چې هغوی سره یو ملي پیغام واوسیږي هغه د ملي ګټو نه د وګړو دفاع وکړي او هغه د زموږ سیاسي احزاب چې دا موجوده ګورو ټول د ګاونډیو او یا د بهرنیو باندې حلقه به ګوشتي هغوی خر شوي خلک دي ډیر کم په کې داسې وینو چې هغه واقعا د هغوی سره د ملت درد شته دی د هغوی سره یو ملي فکر شته دی خو هغه کمزوري دي ځکه چې دلته زور حاکم دی که چېرته زور لري شي هغه خلک چې هغوی کمزوري دي نن او هغوی سره یو ملي فکر شته یو ملي مفکوره شته او د ټولو ملیتونو د ټولو قومونو د ټولو ژبو او د ټولو سمتونو دپاره یو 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 ښه نظریه لري یو ښه فکر لري هغه په خپله باندې روش کوي هغه په خپله باندې په دغه جامه کې غوړېږي اوس همدغه څه لرو یعنې د حل لاره ته که راشو اوس څه په کار دي یعنې لکه څنګه چې تاسو اشاره وکړه خو همدغه سیاسي عذاب لرو همدغه ټاکنو خپلواک کمیسیون چې څومره هغه لري استقلالیت لري او څومره حکومتي مداخله هلته شتون لري هغه د مشرانو خبره ده ویلې چې دا دیګ او دا شلغم بیا دا حکومت او د انتخاباتو کمیسیون او د سیاسي احزاب او سره کوم چې دوی خوخه یې په هغه شکل ځکه ولس خو ګروګان شوی دی ولس خو د دې اختیار نه لري ولس هم په دې کې تنبلي کړي ولس هم ځان نه خوځوي ولس هم په دې کې رغند رول نه ادا کوي ځکه د انتخاباتو د حکومت تبدیلی او د حکومت په وجود کې راوستل دا د ولس د ارادې پورې تړلی دی او ولس دغه اراده چې دا په خشار باندې سرته نه ده رسولې که ولس په دې کې ویښ شي او ولس خپل رغنده کردار ادا کړي او هغه خلک چې په د ملت په وینو باندې لاسونه سره دي هغه خلک چې په فساد کې ککړي دي هغه خلک چې دغه ولسی خرڅ کړی دی هغه د نظر نه وغورځوي او هغه خلکو ته توجه وکړي تاسو وګورئ چې په دې ازبکو کې ښځ خلک نشته په ترکمنو کې ښه خلک نشته په هزارهو کې ښه خلک نشته په پښتنو کې ښه خلک نشته ولې د دغه څو کسانو جنګ سالارانو پسې موږ نښتي دا ولس ولې په دې باندې نه پوهېږي دا ټول قصور دی ولس دی که ولس پوه شي په دې باندې او دا خلک د نظر نه وغورځوي موږ ښه حکومت هم لرلی شو قانون حاکمیت هم لرلی شو بشري حقونه ولس به دلته بیا یو بله پوښتنه ورسره مطرح کړي هغه به وایي چې صحیح ده ته ماته زمینه مساعده کړه دلته که چېرته واقعا د درغلیو بخه ونیسئ دلته موږ به هغه څوک چې واقعا هغه د دې وړتیا لري هغې ته موږ خپله رایه ورکوو د موږ هغه رایه که د ګوتې په پرې کولو سره وي د لاس پرې کولو سره وي هغه بې ارزښت هم نه ځي خو یو څه هم کړي خو ما مخکې ورته اشاره وکړله چې نړیوالو ټولنې هغه تعهد چې د افغانانو سره د بند په پرېکړه کې کړی وو چې موږ به د انتقالي عدالت پروسه پروسه پلی کوو په افغانستان کې او دغه جنگ سالاران او دغه په دې ملت په دې وینو باندې چې دوی لاسونه سره دي ککړ دي او وسم لګیا دي په دې کې مصروف دي او دغه وضعیت نور متشنج کوي چې د انتخاباتو زمينه اصلا هیڅ مساعد نشي او داسې دوی سره په خپل منځ کې راټول شي او څه جوړ جاړي سره وکی تاسو وګورئ زمنګ دغه سیاسي عذاب عقیده په خشونت باندې لري په تاوتریخوالي باندې لري حال دا چې په سیاسي په د سیاست په ډګر کې په سیاسي کلمه کې هیڅ خشونت نشته دی هلته باید په سیاست باندې د خولې په خبرې ډیپلوماتیک شکل باندې خبرې وشي نو بیا هم نړیوالې ټولنې ته دا سوال راځي کېږي چې ولې دوی دا تنبلي کړي ولې دا ولس د دې ظالمانو نه تر اوسه پورې خلاص نه کړ تر اوسه پورې د دې په چنګال کې د ولس هم کړیږي که د ځمکې مافیا ګوري که فساد ګوري که بشري حقونه تر پښو لاندې کوي دا ټول ګوري دغه څو محدود کسان د ټول شمېرې چې راټول کړي
سل یو نیم سل تلته نه رسیږي او د 15 میلیونه خلک د خپل چنګال لاندې راوستي دي او هر ورځ یې کړی او زوروي او د خپل باندې په دې باندې قناعت نه کوي پیسې پیدا کړي دي موقع په وکړلو هر څه وکړو نور اخر دې ولس نه غواړي چې دوی په دې باندې سوچو کی چې آینده تاریخ جوړیږي د آینده نسلونه به ماته په کوم سترګ باندې ګوري اکلا آینده نسلونه زمنګ یو حکومت غواړي یو آباد افغانستان غواړي یو هوسا ژوند غواړي او ډیر مننه کوم ناصر نست اوس په دې باندې باسو د باسن سره ټول کوڅه دا ورکول شي شفاف ټول ټاکنې د راتلونکو لپاره ولس مشر ټول ټاکنې کچې ته مثلا د سره نوملیکنه ونه شي او په ماغه کارتونو په اساس باندې ټول ټاکنې تر سره شي یعنی واقعا مو تاسو بوته ونه شفاف ټول ټاکنې ولر او کری تاسو ډیر ښه مسلې ته اشاره وکړل نوملیکنه چې وسی راځي په دې مفهوم باندې نوملیکنه چیرته کی متور مثال پکتیکا ولایت کې شپږ زره نفر نوملیکي پروان کې شپږ میلیون شپږ لک نفر الته بشپاک لکه نفر انتخابات تخپل مربوطه هغه ترای ورکی او ته بشپاک زره نفر حاضر قیاس کې به درې زره نفر په پکتیکا په قندار کې به کار تخلی مزار کې به یو میلیون کس کار تخلی دغه دلایل دي چې سبب دي کېږي چې دغه نوی کارتون دی ویشلو مانع باید وسی ډیر د اساس مهم تاریخ خبره ده پښتنو په سیمه کې هم د اوس جګړه مطلق ادامه لري هلته اصلا د کارت ویشل څه چې دغه قانون د حاکمیت امکانات ډیر سخت مشکل ده نو څنګه من کوی سی بیا سیمو کې کارتونه توزیع کوو څنګه کوو سی ټول ټاکونه په وکو یګونه لاره چې دا مشکل حل سي داره چې باید افغانستان کې سراسري امنیت راسي تر هغه پورې چې امنیت مکمل نه نسی هر نوع ټول ټاکنه چې په افغانستان کې اوسې هغه شفاف نه ده هغه کې لاس وهنه ده هغه کې جل ده هغه کې تصویر ده هغه کې حق تلفی ده هغه کې حق حقدار ته نه رسیږي او موږ عملا تجربه لرو جناب ساده صاحب دا ملت ټول زمونږ هغه غوري موږ د غزنی په ولایت کې ولیدم د اوس پارلمان کې څو کس د غزنی وکیلان دي آیا په غزنی د ولایت نفوس چا تاسو محاسبه کی 100% پښتانه دي 100% مثلا تاجیکان دي 100% هزارگان کوم د پښتانه نمایندگان په غزنی کې علت شه یلته ورخانه ده اوس کزه بیا کارت توزیع کوم او اجازه ورکم چې کارت توزیع کی پټمینان ته تایم چې شپږ زره کارتم پکتیکا کې توزیع کیږي ولی نه توزیع کیږي امنیت نسته نو اوله مرحله دی لپاره کسړی غوړي چې شفاف ټول ټاکنه وکي که غوړي واقعا وایي چې د افغانستان د سولې راځي او سولې غوړي اول باید په سولې پروسې باندې کار وکړي هر خلک چې د سولې نه لري دی حاکمیت نه لري دی هغه د حاکمیت کې راځي شامل سي او دغه پروسه د سولې چم د اوس شروع شوی د پاریس نه دا باید تقویه سي او هر خلک د نظامی حالت نه سیاسي حالت ته راوړي سي سیاسي حالت نه چرور سي به خدای وکړي د ټول ملت له سره ټول کار ورکړي سي اما فعلا ناممکنه کار نه شي شرکه وینې سب چې دغه یو لاسترولونه پایس باندې دوی همیشه نړیوالم چې په افغانستان کې لاسکن لاسترولونه د پاونه غردول شي هغه بیا د لاسونه وزي افغان کون شراکنګ وي چې هغه لاسترولنه او دغه ټوټکنه یو لاسترولنه دوی بولی یعنی په اوس وخت کې خوم دغه امنیتي وضعیت یعنی څه فکر کوي چې په یو کال کې دوی وته ونیږي چې سلو پرسه دومره خوي شي چې واقعا وسلوال طالبان د دې ته څنګه نور وسلوال ډلې دلته راشي او نور د دې لپاره دوی ستونه جوړ نه کی او په ټول سیمه کې وته ونیږي او ما په هوای تر کومه ځا پر پدې کاچا کړي مثلا په تیر ټوټکنه کې تاسو ول په دې سیمه کې غلط خلکو لاسونه پرې شول ګوته پرې شول خلکو ته د ژوند د خطر په حساب دوی هم لاړ راي وکړول خو بیا غبل څه دی وي چې هغه تاسو خپل ول چې تم درغلې په هغه تر سره شي اما په هوای کاچا په کومه هغه تاسو ګوري د دې پوهې مثلا مرسته به زوربانه چې آگاهی ما باید ورکړي لاسترولونه ولکه زه پوهې نه سم کوم لاسترولونه خارجان د افغانستان کې لري چې هغه ماته وخی سیګار کمپنی اعلان کوي چې دوه درې تعمیرونه مکمل ورکړي مونږ بلند منزلونه دا فساد لاسترولونه ده دا چې په هر دفتر کې ورسې چې رشوت او کاکم ده همدار لاسترولونه ده همدار لاسترولونه ده چې په ولایتو کې پولیسوالیو کې هغه محدودن خپل والی خپل ولسوال هغه ساحه دی هغه نشي وتلی ګوري نه امنیتي لاسترولونه لري دا برېښنا ته چې ناسي سوي چې ازبکستان تاجکستان سره ده پیسې امریکا د ترکیه ارزو په خبرونه کې تاسو بیا لاسترولونه ته ځنه لاسترولونه اشاره وکړه تاسو اوس چې نه امکانات افغانان ته مساعد دي لاس کلمه کې نه دوی فکر نه وکړي نړیواله ټولنه چې لاسترولونه وایي هغه اشتباه کوي موته غلایي او ما ته لاسترولونه نسته زما اولاد مکتب ته نه توس مکتب ته ځي خو د چا په اساس نړیواله زمينه ده تاسو یې کړه نړیوال ما ته خصوصي سکتوري مساعد کې د سکتور دولتي کې درس نسته سکتور خصوصي کې فیس تابل کا ورسره دغه روان ظلم کوي دولتي سکتور ته کوم قرارداد برابر نه کړی نسب نشي کولای چې هغه خوونکي ماشت دوی ورته برابر وي دوی موږ تاسو کو ګورو مثلا دوی موږ تاسو انکشافي بده چې اکثریت خپل نړیوال ټول نه ور کوي نور امکانات دې ته څنګه ټول امکانات دوی برابر کوي نه زه تاسو طرز کوم ساده سم چې زه هیڅ کله د نړیوال ټول نه منځ دی افغان مدیون نه يم احسانمند نه يم هغه خپل د ساتنو په خاطر له خپل سیاسي اهداف دلته تعقیبې موتاوندې اصلا مرزه وجدان فکر کوي القاعده په افغانستان کې وسته تاسو لیدلای دا آیا اسامه بن لادن چیرته و چې دوی راغله زمو وطن ګور کړ کې
او جاوی کرا ته ټول سیمه کې اسامه په افغانستان کې وو طالبان چې دوی وخت او اسامه دلته طالبان درسته د زمان چې د ما مظلوم ملت باندې زور رسیدي وای تاسو خمره تسلیم کړ اسامه چې په اسلام آباد کې پیدا سو هیڅ کله امریکایان پاکستانان ته سونه ویل خیر هغه بس خارج خبره ده لاس تر اورونه چې امریکایان را توای چې دغه یخ دادی نامزه کی را سرانونه دا هیس افغان تا قابل مندن لانه در رازی تاسید کابل خار نووزی یو قدم بیرون نووزی لاسترانونه نده تا بگوری سمره بندیان لری سمره شفاخانه نستدی سمره مریضان مری سمره اطفال مری سرک نسته هیچ چه نسته پا مجموع که داخل لاسترانونه نده که چه مثلا زی و قاغذی ببر جور که مردم دا لاسترانونه نده فقط بیا تکرار در توایم چه تر حق زمانی پوری چه نریوال طولانه دی افغانستان حکومت سر خپل اجرات ما هنگ نکی او یا سم منظم استراتیجی پلان افغانستان در جور نکی دغه لاسترانونه در موقتی مقتعی موقتی لاسترانونه نده نن به این سبابه نی او کور و دانسه یو ادقه وقت لرون سب که بلند دوال سر یک نقطه رو باید همه ما و شما مردم افغانستان تجربه بگیره از جهان از پیشرفت جهانی یک فیلسوف بزرگ گفته که در نظام سازی در یک کشورهای غربی گفته از یهود به عنوان قومیت باید همه چیز را گرفت از یهود به عنوان شهروند باید همه چیز را برش اعطا کرد و داد و میگه که در یک کشور باید دو تا منفعت وجود داشته باشه یک منفعت عمومی که همه مردم و ملت افغانستان را در بر میگیره یک منفعت شخصی فردی که مالکیت خصوصی نار در برم در بین این میگه دیگه منفعت های دیگه نباشه منفعت قوم منفعت زبان منفعت مذهب سمتا. منفعت طبقه اینا نباشه اگر بود مشکل است ما باید به با او سمت بریم و به او سمت زمانی میریم که ما سیستم ایجاد او در من نکم پلان نو سره در سایت وخت بخ پات رسه هم ولست دا وایم چې مایوس کېدل نه دی په کار دغه اوس چې کومه خطرناک لوبه چې په دې منطقه کې روانه ده دغه لوبه د 2014 کال پورې دا لوبه په ختمېدو ده دا کده طالب په نوم باندې ده دا کده مخالف په نوم باندې ده دا د تروریسم په نوم باندې ده دا د القیدی په نوم باندې دا لوبه به ختميږي کله چې دا لوبه ختم شوله نو موږ امیدواري چې د غراتلونکو ټاکنې به د یو امن په فضا کې او د درغلوی نه پاکي ټاکنې به الله دې وکړي چې ولرو خدای وکړي ډیر زیات مننه کوم صاحب کور مودان زموږ بل نومه لاله تاسو دونکو څخه هم یو نه لمنه کوم چې زموږ سره ملتیا وکړه تر بیا هم په لهمه روانه خدای سپارم الله مو ملشه